که زما نوم لیکې جانان ور سره هم ولیکه زار مانی ما ارمان ور سره هم ولیکه د محبت په سر کچر ته کې پدار خاتو خدای شته نوم د زمیر خان ور سره هم ولیکه خدای شته نوم برباد ژوند ته چې تشه اشاره نه کوي د چا برباد ژوند ته چې تشه اشاره نه کوي دومره ناکام محبت خو هم مزه نه کوي د دښمنۍ خواږه یې دا دي چې ژوندی یې مله د دښمنۍ خواږه یې دا دي چې ژوندی یې مله ځکه خو نه مرمه چې دی مې جنازه نه کوي لتانه وینو مړ به وی مرګ که د خفګانه وینو مړ به وی ژوند کې خو مې یو الله ته سترګې د رزق که د خانه وینو مړ به وی زه په مینه کلکه عقیده ساتم ځکه بې ایمانه وینو مړ به وی ځکه بې ایمانه چې مونږ هم تر دې وخته برباد ساتي منم چې مونږ هم تر دې وخته برباد ساتي خو مونږ په ژوند داسې لوبې وکړه چې به یاد ساتي ډېر ښه که څوک د شورې تنګیږي نه علاج یې وکړي چې په زړه درد ساتي په خوله خو به پریاد ساتي زمړه تا ظلم د حد نه اړولی دی نور زمړه تا